Hello student, Assalamu alaikum. This is Qaid Ahmad and you all watching my YouTube channel. Today we'll talking about another very important topic of biochemistry in biological molecule, that is condensation and hydrolysis. Most of the student زیاته سټوډنټ ته ګورې بری کې ډېر غټه مسلې سټوډنټ او یو خبره یاد ساتئ زما چې که تاسو بایوکیمسټري یادول غواړئ د هغې دپاره ټول نه بنیادي خبره ده چې تاسو به په کنډنسیشن او په هایډرالیسس باندې خامخا پوهېږئ که تاسو په کنډنسیشن او په هایډرالیسس باندې کنسپټ کلیر نه وي نو تاسو په بایوکیمسټري باندې بیا غټې غټې مسلې تاسو څه کېږي پیدا کېدای شي نو نن موږ ډسکشن کوو دغه خپل ټاپک باندې کنسپچولی چې هایډرالیسس څه شی دی او کنډنسیشن څه شی دی زموږ سره دې کنډنسیشن ته دویم نوم ویلی کېږي ډیهایډریشن سینتھیسس څه ته ویل کېږي ډیهایډریشن سینتھیسس مطلب سینتھیسس مطلب فارمیشن څه شي جوړېدل او ډیهایډریشن مطلب دا ریموول اف واټر مطلب د دې خبرې دا دی چې موږ به څه شي سازو په کنډنسیشن پروسس کې به همیشه لپاره څه شي جوړیږي یو بایولوژیکل ریاکشن به کېږي او د هغې په ریزلټ کې به څه شی فارمیشن کېږي خو څه به کېږي واټر به ریموو کېږي څه چل به کېږي واټر به پکې خامخا ریموو کېږي نو دغې پروسس ته موږ څه وایو کنډنسیشن ته وایو ډیفینیشن به څنګه شي زموږ سره the formation of polymer from monomer by the removal of water molecule is known as condensation. اوس پالیمر څه ته وایي سټوډنټ یو خبر یاد ساتئ پالیمر څه شی دی آسان بہت ایزي اسانه خبره دار یاد ساتئ تاسو په کور کې اوس به ناست وئ که نه ویډیو به ګورئ څوک به په روم کې ګوري څوک مطلب په روم کې ناست وي په ایگزامپل تاسو دا ویډیو ګورئ دا روم د څه نه جوړ دی د بریکټس نه جوړ دی مطلب د بریکس نه جوړ دی خښتو نه جوړ دی د بلاک نه جوړ دی زموږ سره اوس کوم دیوال چې دی دا زموږ سره په ایگزامپل یو پالیمر دی د دې مونومریک یونټ چې کوم دی زموږ سره یا سټرکچر یونټ چې کوم دی هغه زموږ سره دا بولاک دی نو یو بولاک کمباین کېدل او ون دیوال جوړېدل دا دیوال زموږ سره پالیمر شو او یو بلاک زموږ سره مانومر دی نو کله هم زموږ سره داسې یو پروسس چې پای کې یو مانومر کمباین کېږي او پالیمر فارمیشن کوي خو د دې په ریزلټ کې څه فارمیشن کېږي ریموول اف واټر ورسره کېږي this process is known as a condensation دغې ته موږ څه وایو کنډنسیشن ته وایو اوس د دغه پالیمر د دې مانومریک یونټو په منځ کې د څه نه څه تاسو څه کوئ بلاک کله چې موږ لګوو نو څه کوو منځ کې سیمنټ اچو که نه په هغې باندې څه کوو مضبوطه وکړو که نه دغه شان یو سیمنټینګ بانډ جوړېږي او دغه بانډ ډفرنټ وي په ډفرنټ په ایگزامپل پالیمر کې او دې فینامنا ته موږ څه وایو پالیمرایزیشن ته ویل کېږي څه ته ویل کېږي پالیمرایزیشن نو یو څو اول تاسو په دې خبره ځان کې چې پالیمر زموږ سره کم دي نو یاد ساتئ سټوډنټ د پالیمر په باره کې یو خبره بله یاد ساتئ چې پالیمر چې کوم دي په ایگزامپل زموږ سره پولیسیکراید یو پالیمر دی پولیسیکراید هغې بنیادي اگزامپل او ویری ایزي او ویل نون اگزامپل چې دی هغه زموږ سره سټارچ دی سټارچ یو پولیسیکراید دی او د هغې چې کوم مانومریک یونټ دی زموږ سره مانوسیکراید دی څه دی مانوسکراید چې کوم دی زموږ سره مانوسکراید کې ته اولټون له بنیادي او ایزي اگزامپل چې دی هغه زموږ سره ګلوکوز دی زیاته سټوډنټ دا پیژني ښه په اسانه باندې کې نو ګلوکوز دی او دې په منځ کې چې کوم سیمنټینګ مټیریل دی زموږ سره یا کوم بانډ چې دی هغه به زموږ سره ګلایکوسیډک بانډ دی څه شی دی ګلایکوسیډک بانډ دا موږ په ډیټیل باندې انشاءالله په روان لیکچر کې بیا وایو چې ګلایکوسیډک بانډ چېرته جوړېږي په چا کې جوړېږي کوم ځای کې جوړېږي خو تاسو جست دلته څه کوئ انټروډکټیو دا خبره باندې ځان پوهېږئ چې نیوکلیک ایسډ دی زموږ سره یو څه دی پالیمر دی نیوکلیک ایسډ زموږ سره یو پالیمر دی او دا زموږ سره د نیوکلیوټاید نه جوړ دی لایسین نیوکلیوټاید زموږ سره د دې مانومریک یونټ زموږ سره نیوکلیوټاید دی د دې په منځ کې چې کوم بانډ دی زموږ سره پاسپوډایسټر بانډ چې کوم دی په منځ کې سیمنټینګ مټیریل په ځای مطلب په طور باندې کار کوي په منځ کې موجود دي د هغې په ځای باندې مختلف قسم نیوکلیوټاید چې دا کمباین شوي او یو پالیمري فارمیشن کې هغې ته موږ څه وایو ډي ان اے یا آر ان اے یا مطلب دغه وغیره ته ویلی کېږي بل زموږ سره څه دی پروټین یو ویل نون اگزامپل دی پروټین دی زموږ سره پروټین تاسو ته پته څه نه د امینو ایسډ نه جوړي امینو ایسډ نه جوړي زموږ سره او دې په منځ کې چې کوم باڼې ته موږ څه وایو پیپټاید باڼو ته ویل کېږي څه ته ویل کېږي پیپټاید باڼو ته ویل کېږي اوس سټوډنټ یو خبره یاد ساتئ چې کله زموږ سره موږ څه کوو مانومریک مطلب مانومر موږ کمباین کوو او پالیمر جوړېږي د دې په ریزلټ کې زموږ څه کېږي ریموول اف واټر به کېږي او دغه پروسس موږ کنډنسیشن څنګه به کېږي یو بنیادي او آسان اگزامپل زموږ سره ګلوکوز دی کوم سټرکچر تاسو وینئ دا دی د سټرکچر فارمولا اف ګلوکوز او امپیریکل فارمولا چې کوم دغه سره C6H12O6 ده C6H12O6 زموږ سره څه ده د ګلوکوز امپیریکل فارمولا څه شي ده د ګلوکوز
ग्लूकोज زموږ امپیریکل فارمولا دا او سټرکچر فارمولا د سیده اوس یو ګلوکوز دغه دی یو بل ګلوکوز د 8 کوم دا یو مانومر دی او د کوم بل مانومر سوري بل مانومر چې کوم دی هغه کوم 8 کوم اوسه او دا به څه کې زموږ سره شان چین فارمیشن کې هغه ته موږ په اخر کې سو پولیمر سٹارچ شو زموږ سره سلولوز شو زموږ سره یا وغیرہ نور زموږ سره څومره چې زموږ سره پولیسیکراید دي دغه فارمیشن زموږ سره کې جوړیږي به زموږ سره نو ګور دا بل یو ګلوکوز دی او دا غي سره دا سټرکچر دی او دا غي په دې کاربن نمبر باندې ته CH2 اٹیچ دی دلته ته OH اٹیچ دی د دې په دې کار نمبر باندې نور جوړو ته ضرورت نشته زما د دې کار څخه کار دی چې موږ صحیح موږ تاسو چیز کوي به واخو موږ په کاربوهایډریټ کې ان شاء الله به په ډیټیل باندې د سټرکچر وایو چې سټرکچر فارمولا د سیده دلته هایدروجن دلته OH دلته ولې دا OH دلته ولې دی نه سټیرو کیمستري کې لګر شانته کې دلته ډیسکس کوم دلته صرف کوم مدد دوه جوړو مچل ته H اٹیچ دلته صحیح OH اٹیچ دلته H اٹیچ دي چې موږ سره صحیح O اٹیچ OH شو دا موږ سره دا سره OH دلته اٹیچ دی دا زموږ سره کاربن نمبر 1 دی دا 2 دی دا 3 دی دا 4 دی دا 5 دی دا زموږ سره 6 نمبر کاربن دی دا دې سره 1 دی 2 دی 3 دی 4 دی او 5 دی او 6 دی یا ساتي سټوډنټ یو خبره په ارګینیک کیمستري کې بتا سو ان شاء الله ویلې می بیا به چې موږ ان شاء الله کیمستري سٹارټ کړه د لیکچر د کیمستري په پای کې موږ وایو چې تم چې په ارګینیک کیمستري کې یو خبره راځي چې کارنر چې کوم دی کارنر always representing a carbon دا بچے کې زموږ سره کاربن ریپرزینټ کوي نو C6 مطلب دا پرې کې شپږ کاربن دی 1 2 3 4 5 او دا 6 زموږ سره دا کاربن همیشه څه کوي کاربن ریپرزینټ کوي خلک کیمستري ټاپک دی بل توایو راځو باند طرف ته چې زموږ سره بچے کې اوس په ایگزامپل ز دوه مانومر په خپل منځ کې کمباین کوم نو نه به واټر سینګ ریموو کی نو ګوري دې په منځ کې بچے کې اوس باند جوړیږي دا دوه اټ کوم چې کلم دا باند فارمیشن کې ردی چې نه OH او دلته H دا بس شي ریموو بشي ان د پام اپ واټر H2O اوس که تاسو ګورئ که نه د دې نه مخکې یو خبرې داسې وګورئ د ګلوکوز فارموله زموږ سره څنګه ده ګورئ C6H12O6 یو ګلوکوز پلس زه بل ګلوکوز ایډ کوم هلته C6H12O6 دا چې کله زه ایډ کړم نو بس پکار چې داسې راشي چې O12H24 او C12 ته راشي پکار ده چې دې نه داسې راشي خو نه داسې نه راځي دې نه څه راځي یاد ساتئ همیشه لپاره سټوډنټ دې نه څه راځي O11 او H22 C12H22 او O11 this is called maltose دا زموږ سره maltose دا maltose empirical formula ده اوس دا کم یو اکسیجن او دوه هایدروجن چیرته لاړ ان د پام اپ واټر دا زموږ سره شو ریموو شو دا زموږ سره یو امپیریکل مطلب جنرال ریاکشن دی خو چې کله سټرکچر تاسو ګورئ سټرکچر یو ګلوکوز او بل ګلوکوز نو یو ګلوکوز او بل ګلوکوز چې موږ دواړه خپل کې کمباین کو دلته چې کوم واټر ریموو شوې دا واټر چې کوم ریموول وشو دا په دې پام کې کیږي اوس که دا واټر ریموو شو دا دواړه ګلوکوز چې په کوم باند باندې د یو بل سره اټیچ دي دې باند ته موږ څه وایو ګلایکوسیډک باند وایو دا اکسیجن چې کوم دی دا په سنټر ته راشي دسې او چې کوم باند جوړ شو دس از کارډ ګلایکوسیډک باند څه ګلایکوسیډک باند دته موږ څه وایو ګلایکوسیډک باند ته ویل کېږي څه شی ته ویل کېږي ګلایکوسیډک باند ته ویل کېږي دا موږ شو یو ډایمر فارمیشن شو مانومر زموږ سره په دې کې ریموو شو په ایگزامپل پالیمر فارمیشن کو نو ګوره یو ګلوکوز په ایگزامپل یو ګلوکوز پلس بل ګلوکوز پلس بل ګلوکوز پلس بل ګلوکوز خو یاد ساتئ د دې H او د OH بیا د H او د OH د دې H او د OH مطلب دا دی 1 واټر مالیکول 2 3 H2 بر دې منځ کې زموږ سره شي ریموو شي بد دی نه او فارمیشن بد شي وشي 1 2 3 یو پالیمر فارمیشن وشو زموږ سره نو همیشه لپاره په کنډنسیشن پاس کې به واټر ریموو کیږي او پالیمر به جوړیږي د څه شي نه د مانومریک یونټ نه د مانومر نه څه نه نو 1 2 3 او 4 دي زموږ سره یو څه بل هم جوړ کړي 4 او 4 واټر مالیکول چې کوم دي بس کې 3 واټر مالیکول چې کوم دي هغه څه وشو سره ریموو وشو او دا کوم باند جوړ شو دس از کارډ ګلایکوسیډک باند دا کوم مالټوز چې کوم دی دا چې کله فارمیشن کې د واټر ریموو کینو په دې طریقه باندې څه کېږي ریموول کېږي و دې ته موږ نوم څه وایو الفا 1 4 ګلایکوسیډک باند الفا ته ویل کېږي یاد ساتئ تاسو کو دې ته وګورئ سټیریو کیمستري مطابق چې کله زموږ سره د دې شوګر دا کم پیس چې کوم دی دا په سیم ډایرکشن کې دي دواړو نو ځکه ته موږ څه وایو الفا او 1 4 ته وایو یو زموږ سره چې کوم باند جوړ شو په 1 نمبر کاربن او بل په 4 نمبر کاربن نو 1
अल्फा 1 पोर ग्लाइकोसिडिक बाण ته ویل کیږي څه ته ویل کیږي अल्फा 1 पोर ग्लाइकोसिडिक बाण موږ دې ته وایو صحیح ده اوس کو پروتین په کیس کې موږ دا وایو پروتین پیدا په سره پروتین به څنګه چل کوي یو پالیمر دی چې کوم مونومریک یونټ دی هغه امینو اسید دی نو تاسو ته پته ده امینو اسید د سټرکچر دی یو پکې سنټرل کاربن یا ته موږ الفا کاربن وایو دا هغه څه دی امینو گروپ ته اټیچ NH2 چې ته موږ وایو د سی ولي کوي دلته موږ ار چې کوم دی دا وریبلی H چې کوم دلته دی دلته C ډبل بانډ OH اټیچ دا یو امینو اسید چې سټرکچر فارمولا د R سی موږ سره وریبلی کله ته موږ H اټیچ کو دا موږ سره ګلایسین یو سمپلیست امینو اسید دی موږ سره فارمیشن بوشي کله ته موږ څوک CH3 اټیچ کو میثال ګروپ مو تاټیش کوم سره به بدات سره کې سره الانین چې کوم سره بل سمپلس امینو اسید دغه فارمیشن وغیرہ وغیرہ سره 20 ډیفرنٹ ټایپ اف امینو اسید دی او دغه چې کوم ویریبلټی یا ډیفرنسز دی هغه ټول دی ار د وجې نه دی کدا د سره څه اټیش واقع مطابق د سره صحیح امینو اسید باندې باقي چې کوم د سره درې دی د سره صحیح سیم دی بالکل اوس موږ خبره خپل کو چې سره متي پالیمر موږ څنګه جوړو د څه بد جوړیږي دته چې کوم د سره OH دی یو بل امینو اسید چې کله تاسو کوي دته 8KH सी बे आर वाली कही बे एच वाली कही बे सी डबल बाण ओ एच उस गोरे बाण बजोड़ी हुई हमेशा पारा दी ओ एच और एच पर मंस की दी ओ एच और एच पर मंस की चिकन बाण जोड़ शो रिमूवल ऑफ H2 ते वो शो वाटर जम सर रिमूव शो देना वो चिकन बाण डलता जोड़ शो दे N और दे O A तनसा O करना और दा N दे पर मंस की दिस इज कॉल्ड पेप्टाइड बाण दे तमंग सवायु पेप्टाइड बाणों तो लेकी څه ته لیکي पेप्टाइड बाणों तो लेकी او دې مالیکول ته بچي ډای पेप्टाइड په تو لیکي ډای पेप्टाइड یا ساده ګوري ډای पेप्टाइड مطلب دا نه چې دوه पेप्टाइड باند به ګوري دوه امینو اسید په یو पेप्टाइड باندې سره اٹیچ ټرای पेप्टाइड باند مطلب دا درې امینو اسید په دوه पेप्टाइड باند باندې همیشه لپاره به تاسو یو باند چې کله पेप्टाइड تاسو څه ستاسو کې چې یاره 55 امینو اسید دی پرې کې بس څونه पेप्टाइड باندې ته همیشه لپاره وایي څونه پکې 54 पेप्टाइड باند پکې صحیح ده دا بس 54 पेप्टाइड ځکه چې مثلا د دوه امینو اسید په منځ کې یو पेप्टाइड باندې د دریو په منځ کې دوی د څلور په منځ کې درې دي نو موږ سره تاسو पेप्टाइड باندې ویل کې څه وایي کې पेप्टाइड نو یاد ساتئ څونه خپل ټاپک راځو چې کله موږ سره مانومر کمباین کیږي مطلب دا یو مانومر دی دا بل مانومر خپل کې کمباین کیږي او پالیمر فارمیشن کوي دغه شان به سره یو بل د شي کیږي پلس بل او منځ کې بسوځي واټر ریموول بکی H2 به ریموو کیږي چې واټر ریموو کېدو او څه چل کېدو مانومر کمباین کېدو پالیمری فارمیشن کو دغه پرسته موږ سوایو کنډنسیشن ته ویل کېږي څه ته ویل کېږي کنډنسیشن ته ویل کېږي نیکسټ دی موږ سره هایدرالایسس کوم دی مطلب دا اچ تم نه چې هایدرالایسس مطلب لایسس مین سپلیټینګ او هایدرومین هایدر مطلب دا د واټر ماتېدل نه څه نه ده بریک ډاون اف پالیمر انټو مانومر بای د ایډیشن اف واټر مطلب دا دی خبره کوم راولګو او څه کو پالیمر اوس موږ بریک ډاون کو مانومر ته خود موږ همیشه څه کو واټر بہت ایڈ کو الته واټر ریموو کېدل پالیمر فارمیشن کېدل دلته پالیمر بریک ډاون کېږي مانومر جوړیږي خو څه کېږي واټر ته اوس څه چل کېږي ایډ کېږي وته مطلب دا یو کیټابولیک پروسس دی کیټابولیک پروسس او دا سره یو انابولیک پروسس دا خبر هم تاسو لیکل شئ انابولیک پروسس دی زموږ سره انابولیک څه یو کیټابولیک په پریویس لیکچر کې ان شاء الله ما خو په ډیټیل باندې ویلو هغه تاسو کته شي نو کیټابولیک پروسس زموږ سره بریک ډاون پکې کېږي زموږ سره اوس کېږي بسنګ اوس ګوري دا زموږ یو ګلوکوز مطلب یو مالټوز فارمیشن شي وکړو اوس دا مالټوز زبیر ته کوم بریک ډاون کوم مسته ګلوکوز ته چې دوه یونټ جوړ شي سمپل زموږ سره یو ګلوکوز بل ګلوکوز نو سبو کمه سمپل دا واټر بوته واپس اډ کم چې واټر زموږ سره کما واپس ایډ کما نو یو OH به یو سټلایټ شو کم جبل H دا به بل او سباټ شي چې شي یو ګلوکوز بزانه شي بل بزانه شي نو بریک اجازه یو مانومر شو دا بل مانومر شو کم ډایمر چې هغه بریک ډاون شو نو سمپل خبره ده چې کله زموږ سره څه کېږي یو پالیمر موږ بریک ډاون کوو مانومر ته ان د پریزنس اف واټر از نون از یا بای د ایډیشن اف واټر از نون از هایدرالایسس هغه ته موږ هایدرالایسس وایو او چې کله موږ څه چل کوو یو پالیمر یو مانومر څه کوو دا موږ کمباین کوو او هغې نه څه جوړو پالیمر فارمیشن کوو بای د ریموول اف واټر از نون از کنډنسیشن دا زموږ نن لیکچر سټوډنټ ډیر ایزی لیکچر آسان په سمپل لینګویج کې ما تاسو ته ویل چې دغه څه ته وایي دا ها هایدرالایسس یا څه ډیر امپورټنټ دی هایدرالایسس چې کوم دی ډیر زیات امپورټنټ دی ولې امپورټنټ دی چې څومره ډایجیشن کېږي زموږ په باندې کې ډایجیشن
ډایجیشن لپاره چې څومره ډایجیشن پروسس زموږ سره یو بایولوژیکل پروسس دی کنه کیمیکل پروسس دی زموږ سره په زموږ په باډي کې کېږي ډایجیشن کېدل مطلب فوډ هضم کېدل زموږ خوراک چې کوم دغه بریک ډاون لارج مالیکول دی دغه بریک ډاون کې انټو سمپل مالیکول ته خو هغه کوم پروسس کېږي زموږ سره هایدرالایسس وته ځکه چې پای کې به همیشه پروسس کې واټر به استعمالي کیږي چې به استعمالي کیږي واټر به استعمالي کیږي او زیاته زموږ چې څومره انزایم دي هغه زموږ سره هایدرولیز انزایم دی ولې هایدرولیز چې هغه زموږ سره کې د واټر په پرزنس کې خپل څه کې ریاکشن کوي لکه پیپسین شو زموږ سره ایمایلیز شو ډیفرنٹ ټایپ اف ډایجسټیو انزایم دي کنه هغه ټول پرفارم کوي زموږ سره او هغه کوم پروسس کې زموږ سره hydrolysis होता है किसी होता है कि hydrolysis होता है कि student is all about today see you in next lecture inshallah Allah hafiz पर next lecture की में inshallah हम डिस्कस करो यो biological molecule carbohydrate वो हम start और inshallah stay with us Allah hafiz